How to find SWL and Dia of Bow Shackle. اوس دا سیده کنه چې کله به مونږ څه کو یو بو شکل به راکړی د هغې به SWL سیف ورکینګ لوډ معلومو او کله به یې ډای معلومو که ډای راکړي نو سیف ورکینګ لوډ به معلومو او که سیف ورکینګ لوډ یې راکړی نو څه به معلومو او ډای به معلومو. اوس اگزامپل داسې دی چې مونږ یې راکړی دی SWL یا یې راکړی ده ډایا مونږ له راکړی ده 1/2 انچ او غواړي رانه څه شي ده SWL راکړی ډای ده 1/2 یعنی 0.5 انچ او غواړي څه SWL. زموږ سره فارموله ده که نه چې SWL is equal to D square multiplied by 8. اوس SWL is equal to د D square مطلب دا دی که نه چې D به خپل منځ کې دوه پیرې ضرب کړي D multiplied by D او دا 8 خو الریډي په ملټیپلیکیشن کې نه زموږ سره څه شي 8. اوس دلته داسې دی که نه چې SWL D زموږ سره څه شي دی چې 1/2 راکړله 1/2 multiplied by 1/2 multiplied by 8. ٹھیک ده. اوس دلته داسې دی که نه چې SWL multiplied by 1/2 multiplied by 1/2 نو ډینامینیټر کې زموږ سره څه دی 2 دی او دلته هم څه دی 2 دی نو 2 multiplied by 2 زموږ سره څه شي 4 شي پر ډینامینیټر کې زموږ سره څه شو 4 شو او 1 multiplied by 1 شو multiplied by 8 already زموږ سره څه په فارموله کې وو. نو SWL is equal to 1/8 شو divided by 4 شو. مخکې که زه داسې وکړم که نه نو SWL به زموږ سره د څه برابر شي چې 8 به ډیوایډ کې به څه باندې په 4 باندې نو 4 × 4 2 4 8 شو. نو SWL به زموږ سره څه شي 2 ټن به شي 1 × 1 4 × 4 4 2 8 نو SWL به زموږ سره څه شي 2 ټن شي. که چېرې مونږ لای بو شکل لا کړی دی او د هغې ډای مونږ له صرف هغه ده نون ده چې هغه څه ده 1/2 انچ یا 0.5 انچ نو دې SWL به زموږ سره څه 2 ټن به. اوس همدغه اگزامپل عالمه د دې اگزامپل په ذریعه باندې څه معلوموم ډای معلوموم. اوس زموږ سره بو شکل دی چې هغه څه دی SWL یې څه دی 2 ټن دی او ډای زموږ نه غواړي ډایا اننون ده. فارموله زموږ سره څه شي ده چې SWL is equal to D square multiplied by 8. اوس دغه فارموله ده نو معلوم مونږ له پکې D square unknown دی او SWL یې څه دی راکړلی نو SWL زموږ سره څه دی 2 ټن دی is equal to D square multiplied by 8. ٹھیک ده. اوس دا فارموله به څه کوو ری ارینج کوو بھائی. اوس مونږ معلومو څه D square معلومو دلته ورسره سره ملټیپلیکیشن کې 8 دی نو مونږ به څه وکړو بوث سایډ به دا څه وکړو دا 8 به په دا طرف به مونږ څه وکړو په 8 باندې ډیوایډ کړو همدلته به څه وکړو په 8 به ډیوایډ کړو. چې کله مونږ دواړه سایډونه په 8 باندې ډیوایډ کړو نو 8 اور 8 به یو بل څه کي کټ به کي نو 8 D square به زموږ سره برابر شي د څه 2 ډیوایډ بای 8. نو ګوره که مونږ داسې وکړو که نه چې دا 2 او 8 یو بل سره زموږ سره کټ کېږي که نه 2 × 2 2 4 8 نو D square به زموږ سره برابر شي د څه D square is equal to 1/4 شو که نه. اوس دلته په دې D باندې زموږ سره سره سکویر دی او موږ له سمپل څه پکار دی D پکار دی مطلب ډایا سمپل ډایا موږ له مطلب صرف D موږ ته پکار دی سکویر پې نه دی پکار نو چې سکویر پې نه دی پکار نو به دواړه سایډ به موږ څه والو سکویر روټ به والو چې کله زه سکویر روټ والم D square under the root is equal to 1/4 نو دلته به هم څه والم سکویر به والم نو دلته دا سکویر او دا روټ زموږ سره څه شو کټ شو نو D به زموږ سره څه برابر شي D is equal to 1/4 under the root نو چې کله زه دا د روټ نه راوباسم که نه نو D به زموږ سره برابر شي د څه 1/2 نو ډای به زموږ سره څه شي 1/2 به شي. که چېرې موږ له څه راکړي SWL راکړی او ډای معلومولي نو بیا زموږ سره فارموله څه ده چې SWL is equal to D square multiplied by 8. ٹھیک ده دا فارموله اوس که چېرې موږ له څه راکړي SWL راکړی او ډای غواړي نو بیا زموږ سره فارموله څه ده همدا یو فارموله ده خو بیا به یې څه وکړو ری ارینج کوو به یې ری ارینج کوو به یې څنګه که نه
सिंपल बसुकू दा डी स्क्वायर बदलता रावड़ू बदलता बमूंग सूकू SWL divided by 8 बदलता बसवालू रूट पर पिवालू निकले रूट पे सर असं शकना ची d square is equal to SWL divided by 8 शो नु द्वान साइड ता बसवालू अंडर रूट वालू नु d सर असं शो स्क्वायर रूट और दागा खत्म शो स्क्वायर नु d is equal to SWL divided by 8 पदी फार्मूला बमूंग से मालूम हो डाया बा मालूम हो ठीक था उस दा सीधा कना कि चरते मुंगले बस की राकड़ी उस पर मिलीमीटर के अपो मिलीमीटर की राकड़ी नु ब्या बमूंग से कम फार्मूला मालूम हो दक्का लगा दे उस वे में चीज हमारे सर से चीज दे मिलीमीटर की राकड़ी दे 12.7 mm दे और वही चीज दी से मालूम का दजम सरा डायरा डायर आकडला वही दी SWL मालूम का ठीक था जब जम सर से शी SWL is equal to d square divide by 80 जब हम डिवाइड को बस बांधी तो 80 बांधी नो SWL is equal to d multiplied by d and divide by 80 ठीक ना उस SWL को तुम सर नहीं मालूम करना खुद डाया को मालूम था करना चाहिए डाया मालूम था नो 12.7 मल्टीप्लाइड बाई 12.7 अदावा मुंग डिवाइड को बस बांधी 80 बांधी चिकल 12.7 और 12.7 मुंग मल्टीप्लाई को करना उदा जम सर राजी SWL is equal to 161.29 और दाबर डिवाइड को बस बांधी 80 बांधी नो SWL is equal to SWL बस मुंग सर दस बराबर शी the 2.01 टन कदल तो वो रेखा ना निजमुंग सर दा बराबर शु दसो 2 टन निकमुंगले दा डाय पसे की राकड़ी पर mm की राकड़ी और which is SWL मालूम कनु ब्या मुंग फार्मूला से इस्तेमाल हो दा फार्मूला पर इस्तेमाल हो उसुम सेम दगजुए मकना चिमुंगले दा SWL राकड़े दे 2 दे और मुंग तो which is मालूम का डाय मालूम का नु ब्या मुंग सर फार्मूला सही SWL is equal to SWL is equal to d square divided by 80 करना और माता हुई चीज़ मालूम का डाया मालूम का नो डाया d square is equal to d square is equal to नो तब जमुंग सर रसी शी गोरे बोथ साइड पर मल्टीप्लाइड की बस बांधे पर 80 बांधी दिल तो जमुंग सर रसी शी 80 शी और दिल तो 80 और 80 बकड़ शी नो d square is equal to 80 multiplied by SWL शो सही था उस दिल जमुंग सर रसे अंडर रूट अगर स्क्वायर देनो अंडर रूट वालू बोथ साइड बमुंग सवालू अंडर रूट वालू अंडर रूट और स्क्वायर जमुंग सर रसे शू खत्म शू d is equal to 80 multiplied by 2 जैसे कि ऑलरेडी माता पहली चीज दाई जमुंग सर राकड़े दे पदी पर बेस मान ले तो d square is equal to दा चीज जमुंग सर मल्टीप्लाई किन दा जमुंग सर रसे शी 160 शो चिकले 160 मुंग राऊ बासु कना द अंडर रूट ना रब जमुंग सर रशी 12 d is equal to रब जमुंग सर रशी 12.6 mm नो डाय जमुंग सर रसुम रशवा 12.6 mm नो सिंपल फार्मूला सदा कचरी जमुंग सर बस के राकड़ी पर डाय के राकड़ी ने ब्या मुंग कम फार्मूला इस्तेमाल हो SWL लाना वाड़ी और d मुंग राकड़ी पर डाय के रब जमुंग सर रसो d स्क्वायर डिवाइड बाई की बस बांधी और 80 बांधी और कचरी मुंगले डाय राकड़ी और वही चीज मालूम का SWL राकड़े वही चीज डाय मालूम का नदावा बेजमुंग सर फार्मूला सही चे SWL multiplied by 80 खुदा बस सही पर अंडर द रूट दिस इज द फार्मूला फॉर डाया एंड दिस इज द फार्मूला फॉर से वर्किंग लोड ऑफ वो शेकल पदी बनी मुझे मालूम हो शेकल मालूम